د ښکلو دښتو شنو درو او دنګو غرو وطنه. بهرنیو هیوادونو ته د افغاني محصولاتو په صادراتو کې پام وړ زیاتوالی راغلی دی. د روان 1401 لمریز کال په لومړیو 9 میاشتو کې د 1 میلیارد او 424 میلیون ډالرو په ارزښت توکي بهرنیو هیوادونو ته صادر شوي دي، چې دا د هیواد په تاریخ کې یو بېساری ګام دی. تر دې مهاله پاکستان، هندوستان، ازبکستان، تاجکستان، ایران، متحده عربي اماراتو، چین، ترکیه، قزاقستان او ترکمنستان ته 99 سلنه او پاتې 3 سلنه توکي د نړۍ نورو هیوادونو ته صادر شوي دي. هغه توکي چې د ټولو صادراتو 63 سلنه جوړوي عبارت دي له ډبرو سکرو، طبي بوټو، پنبې، انګورو، انار، رومي بانجان، ممیز، وچ انځر، جلغوزي، زردالو او پاتې 13 سلنه نور بېلابېل صادراتي توکي دي. دا په داسې حال کې ده چې د تیر 1400 لمریز کال په لومړیو 9 میاشتو کې د صادراتو ارزښت 478 میلیون ډالره و، خو د روان 1401 لمریز کال په لومړیو 9 میاشتو کې د هیواد د صادراتو کچه 1 میلیارد او 424 میلیون ډالرو ته رسیدلې، چې د تیر کال په پرتله 3 برابره زیاتوالی پکې راغلی دی. که چیرې د صادراتو بهیر همداسې روان وي، په روان کال کې به د صادراتو کچه 2 میلیارد ډالرو ته ورسیږي. د افغانستان اسلامي امارت د ریاست الوزرا اقتصادي معاونیت په هڅو د پانګونې لپاره خوندي چاپیریال رامنځته شوی. د صنعتي پارکونو جوړولو لپاره هڅې روانې دي. د پالیسیو، کړنلارو او تګلارو پر چمتو کولو عملي کار پیل شوی. د لویو لارو د بیا رغونې او د ریل پټلۍ له لارې د سیمې او ګاونډیو هیوادونو سره د هیواد د نښلولو چارې په چټکۍ سره دوام لري، ترڅو په نړیواله سوداګرۍ کې د افغانستان ونډه زیاته شي. درنه قربان شم د کږو وږو پګړو وطنه، در باندې ویاړم د پتمنو نومیالو